د نیلم ګل خبره رښتیا شوه. یو وخت یې ویلي و چې مراد به څه موده پس خپله نوې ښځه یعنې فاطمه هم داسې کارونو ته راوباسي او بې شرمي به پرې کوي لکه په ما باندې چې کوله. نو هغسې وشول. نن سبا مراد خپله ښځه فاطمه د شاهد خان یعنې فلمي اکټر خواله بوتلې ده او هغه ته یې ویلي دي چې هر څه کوي خو زما ښځه په فلم کې راوله. د دې ټول حقیقت څه دی؟ که ویډیو کتل غواړئ نو موږ سره اوسئ. قدرمنو، نن سبا هر سړی غواړي چې په شارټ کټ طریقه پیسې پیدا کړي خو د حرام او حلال او بې حیایۍ خیال نه ساتي. ځکه خو د مراد په شان کسان پیدا کیږي او فلمونو ته خپلې ښځې ورمخکې کوي او پیسې پرې ګټي. څه موده وړاندې مراد ویلي و چې دا مې حیاداره ښځه ده، دا به لکه د نیلم ګل غلط کارونه نه کوي. خو بیا هم هغه حیاداره ښځه اول د ډانس او بې حیایۍ لپاره دوبۍ ته بوتله. په سټیج باندې پرې ډانسونه کول، خلک یې ورته راغوښتلي او په ټیکټ باندې خلکو دغه پروګرامونه کتل او بیا یې د خلکو په کمرو هم وګرځوله او په هوټلونو هم وګرځوله او بیا یې د خلکو په کمرو او په هوټلونو هم وګرځوله او اوس یې فلمونو او ډرامو ته راوویسته چې په خپله ښځه ښه ډېرې پیسې وګټي. په سوشل میډیا باندې ډېر خلک په مراد او فاطمه باندې تنقید کوي چې ولې په خپله ناوې ښځه باندې داسې کارونه شروع کړل او ډرامو او فلمونو ته یې راوویسته. خو دوی ته دا یو ښه کاروبار ښکاري ځکه چې لاس خپې پرې نه ستړي کېږي، نو دوی هم چاله جواب نه ورکوي او په هر څه باندې ځانونه غلي کړي دي. ځکه چې د دې نه به ټول خبرې چې په فلمونو کې نن سبا څه کېږي او کومه جینۍ چې په کوم فلم کې بې حیایي کولی شي نو هغه فلم هم ښه چلیږي او کامیابیږي. نو ځکه خو دوی هم دا کارونه شروع کړل. مراد به اول په نیلم ګل هم دا کارونه کول، خو اخر چې د څه مشکلاتو په وجه د دوی دواړو طلاق وشو نو اوس مراد خپله ښځه په مخه کړې ده. هر چاله یې ورولي چې زما ښځه مخکې کړي. نو دا څومره د شرم خبره ده چې په وجود څومره غټې خو حیا درکې نشته چې خپله ښځه باندې د نورو خلکو لاسونه پرېږدې چې ستا په مخ کې پرې خلک هر څه وکړي. افسوس په داسې بې ضمیره خلکو باندې. مننه کوم چې ویډیو مو راسره تر اخره وکتله. له نورو تازه معلوماتو لپاره پښتو پوسټ چینل سبسکرایب کړئ. ډېره مننه.